Amerika ka gashnat iluzion dhe në shpej muhim rëpuqune. Pa Afganistan kite rawani që prejde khatma ullë dhe pare, dhe motahide i alatu uhtene. Dhe Amerika dhe barano i sharë uzarat vajand Ned Price, ku i liqe dhe Afganistan ratlun kjo kumat dhe pare, dhe në rejuali të ullëni, au dhe Afgananu mlatar au mrestu ta artjale. Pa Teheran kite Afgan qarwaku dhe Talib astazu au josh mirë siasunu lideni kate një bandi ham rëna arqe u. De Talibanul a xua patulana ke de pakhwani fikr de tahmil hatse. Pa Balkh ul swalay ke Talibanul pa bazar ke de bandizuno pani lagawli. Aw pa akhir ke ba de Amerika de pakhwani ul smasher Jimmy Carter de gad juan par 15 aw yawami kalize ham rana wa chaw. Hila da de khbaroni tar pa yam sar ose. قدر منو لیدن کو سلام نن چهارشم بده ده چنگاخ شپاره سمو ده 2020 کال ده جولای اومه. زه خایسته سعادت لامیم. ده نن وزی مهم مطالب. ایران ده افغانستان سولی اروند بین الافغانی غونده را بللی. دفاع وزارت وی ده بادغیس مرکز لطالبان سخه پاک شوی. خو عملیات وسم دوام لري. دا او نور سیمیز او نړیوال مسایلم لرو هیله ده ده خبرونی تر پایه. مکسره مل وسی. د خبرونی په لومړي مطلب کې راغلی چې امریکا په افغانستان کې د روان تاوتریخوالي د پای ته رسیدو غوښتنه کوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویان نت پرایس په یو خبري کنفرانس کې ویلي چې په افغانستان کې راتلونکی حکومت د نړیوالې ټولنې او د افغانانو ملاتړ او مرستو ته اړتیا لري. بلخوا سپینې ماڼۍ هم ټینګار کړی چې دوی به د افغانستان د حکومت سره ملاتړ ته دوام ورکړي. د خبر نور مهم جزئیات د خپل همکار وحید فیضي نه اخلم چې په خپرونه کې راسره مل دی. فیضي صاحب، ستړی مه شئ. د افغانستان په اړه د سپینې ماڼۍ او د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د چارواکو د څرګندونو نور مهم جزئیات قدرمنو لیدونکو سره شریکوئ. ډېره مننه ښایسته جانې. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي چې په افغانستان کې هر ډول راتلونکی حکومت د نړیوال ټولنې او پخپله د افغانانو مرستې او ملاتړ ته اړتیا لري. امریکایي چارواکي وایي هر ډول حکومت چې د وسلې او زور له لارې قدرت ته رسیږي د خلکو او د نړیوال ټولنې ملاتړ به له ځان سره ونه لري. افغانستان د بهرنیو ځواکونو وتل دوام لري. په یو شمېر ولایتونو کې جګړو هم زور اخیستی دی، خو سپینه ماڼۍ وایي چې دوی به په افغانستان کې حضور ولري او د سرتیرو وتل چې د اګست تر میاشتې پورې به بشپړ شي، له هغې وروسته به هم د افغانستان حکومت سره په امنیتي او د بشري مرستو رسولو په برخو کې همکارۍ ته دوام ورکړي. په داسې وخت کې چې افغانستان د امریکایي ځواکونو وتل دوام لري، د امریکا حکومت پر افغانانو غږ کړی چې روان تاوتریخوالی پای ته ورسوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویان نت پرایس وایي چې دوی د روان تاوتریخوالی چې تر ډیره بریده پکې طالبان لاس لري د پای ته رسیدو غوښتنه کوي. ښاغلی پرایس وایي د افغانستان د اسلامي جمهوریت او طالبان ترمنځ مذاکرات د حل یوازنۍ لار ده چې څلوېښت کلنه جګړه پای ته ورسوي. اوس موږ د بین الافغاني خبرو ملاتړ کوو. یو شمېر شیان په ښه توګه روان دي. دا رښتیا ده چې سیاسي حل یوازنۍ لاره ده چې عادلانه او تلپاتې نتیجه به ولري چې ټولې خواوې غواړي، او ټولې خواوې په دې پوهېږي چې دا یوازنۍ لاره ده چې څلوېښت کلن ناورین پای ته ورسوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په داسې وخت کې د روان تاوتریخوالي د پای ته رسیدو غوښتنه کوي چې د بهرنیو ځواکونو د وتلو اعلان سره سم جګړو زور اخیستی دی. بلخوا سپینه ماڼۍ وایي که څه هم د سرتیرو وتل دوام لري، خو دوی به د افغانستان حکومت سره په امنیتي بشري مرستو کې شراکت ته دوام ورکړي، او دوی به پر دې همکار کوي چې له بهر څخه د هر ډول تهدید په وړاندې وړتیا لوړه کړي. مونږ په بشپړه توګه دا نیت لرو چې خپل حضور په کابل کې وساتو. دا به د اګست په اخره کې کور ته زموږ د عسکرو له راوستلو نه وروسته هم دوام وکړي، خو مونږ به د افغانستان له حکومت سره خپل شراکت ته هم دوام ورکړو. بلخوا د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف په لاوس کې د هغه هیواد د بهرنیو چارو وزیر سره په ګډ خبري کانفرانس کې وویل چې هیواد یې د افغانستان د وضعیت څارلو ته دوام ورکړی. د زیاتوي چې د روسیې د متحدینو په وړاندې د هر ډول متجاوز اقدام مخنیوي لپاره به د افغانستان او تاجکستان ترمنځ پر پوله د خپل هیواد د پوځي اډې له وړتیا هم کار واخلي. هغه څه چې په افغانستان کې روان دي موږ یې په ځیر سره څارو. هلته د دې امکان شته چې وضعیت په چټکۍ سره د خرابېدو په لور روان شي.
په دې کې دا حالات هم شامل دي چې امریکا او ناتو په بیله له دغه هیواد څخه خپل عسکر وایستل. هغوی په څو لسیزو کې په دې هیواد کې د ثبات محسوس نتایج منځته نه دي راوستلي. د دوشنبې په ورځ د افغانستان د پوځ چارواکو وویل چې د بګرام پوځي اډه پرته له همغږۍ پرېښودل شوې ده. خو د امریکا د دفاع وزارت وایي چې په دې اړه له افغان مشرانو سره همغږي شوې ده. هغه څه چې زه تاسو ته ویلی شم، د بګرام د هوایي اډې د سپارلو په اړه د افغانستان د مشرانو سره همغږي شوې وه. په دې کې د حکومت او د افغانستان امنیتي ځواکونه شامل وو. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ، دا اوومه او وروستۍ اډه وه چې موږ د افغانستان ملي امنیتي ځواکونو ته وسپارله. تاسو داسې کارونه په یوازې ځان او له همغږۍ پرته نشئ ترسره کولی. تر اوسه له افغانستانه له نیمایي زیات امریکایي پوځیان او د ناټو د غړي هیوادونو یو شمېر سرتیري وتلي دي، او ټاکل شوي چې یو شمېر امریکایي سرتیري له ترکیې سره د حامد کرزي نړیوال هوایي ډګر د امنیت ساتنې تر هوکړې پورې هلته پاتې شي. وحید الافیزي، امریکا غږ، واشنگټن. بل پلو د افغانستان حکومت چارواکو او یو شمیر سیاسیونو په تهران کې د طالبانو د دوحې د سیاسي دفتر استازو سره لیدلی او د سولې په تړاو یې خبرې اترې کړې دي. دغه ناسته چې د ایران په منځګړتوب جوړه شوې ده، افغان حکومت یې په اړه تر اوسه پورې څه نه دي ویلي، خو شنونکي وایي چې د سیمې هیوادونه هڅه کوي چې په افغانستان کې د جګړې د اړخونو سره اړیکې پیاوړې کړي. دا سمحال چې په افغانستان کې د رواني جګړې له زیاتېدو سره د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې د خبرو د برخلیک په اړه اندېښنې راپورته شوي. ګاونډی ایران نن د افغانستان د سولې په تړاو د یوې غونډې کوربه و. د ایران د بهرنیو چارو وزیر جواد ظریفي د عباس تانکزي په مشرۍ د طالبانو او د یونس قانوني په مشرۍ د افغان حکومت له پلاوي سره د سولې په تړاو خبرې کړې. د سولې په اړوند باندې کېدای شي چې یو کامیابه ماموریت نه وي، ولې د جګړې د لورو سره د اړیکو او د خپلو سیاسي او نظامي پلویانو د ملاتړ په کچه باندې کېدای شي چې دغسې یو سیاست د اوس لپاره مطرح وي. ایران یو د هغو لوبغاړو څخه دی چې د عراق د تجربې څخه په استفاده باندې کېدای شي په افغانستان کې د جګړې د ټولو لورو سره اړیکې ولري او پر سیاسي مسایلو باندې تاثیرات ولري. خو ځینې شنونکي بیا وایي چې د ایران ناسته د دې لپاره ده چې په دوحا وروسته په ترکیه کې د افغانستان د سولې په اړه د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ لویو او برخلیک ټاکونکو ناستو ته زمینه برابره کړي. په لویه کې له دې وروسته یوه بله پراخه ناسته په ترکیه کې ترسره شي چې هغه به د افغانستان د اوسنۍ ماضلې لپاره یو حل لاره پیدا کوونکي او یو پرېکړه نیونکي غونډه واوسېږي. تر ډېره بریده پر ایران کوشش کوي چې د افغانستان په اړه باندې خپل سیاست د سولې په ملاتړ باندې راوڅرخي. هغه اندېښنې چې له افغان لورو سره موجودې دي د سیمې په اړه باندې هغه ځواب کړي. خو د سولې له دغه هڅو سره سره لا هم د جګړې په شدت کې کمښت نه دی راغلی. افغان حکومت یو ځل بیا پر طالبانو غږ کړی چې د سولې جدي خبرو ته راوګرځي. حکومت جمهوری اسلامی افغانستان قبلا طرح سه مرحله صلح را به طور واضح و روشن ارائه نموده است و بارها از طالبان خواستند جنگ و خونریزی را قطع نموده و با یک طرح مشخص به میز گفتگوها حضور فعال داشته باشند. د ملي دفاع وزارت وایي چې د بادغیس له مرکز قلعه نو څخه یې طالبان ایستلي. نن سهار دغه ښار ته د طالبانو د ننوتلو او له افغان ځواکونو سره د درنې جګړې راپورونه ورکول سوي ول. په جګړه کې تعرض، مدافع، شاته تک دغه تعریف شوي تعرقات دي پوځي، او د بادغیس هم داسې کوم د تشویش وړ وضعیت نه ده. د ښار کمربند کاملا مدافع جوړه ده. په کومو ولسوالیو کې چې اړتیا وه د اړتیا په بنسټ باندې او د تکتیکي قومندان د قرار په بنسټ باندې هغو خپل کوم تدابیر چې لازم و هغه یې نیولي دي. له افغانستان څخه د نړیوالو ځواکونو له وتلو سره سم پر افغان ځواکونو د طالبانو بریدونو زور اخیستی، او یو شمېر ولسوالۍ د حکومت او طالبانو ترمنځ لاس په لاس کیږي چې د ډېری افغانانو اندېښنې راپورته کړي. حکمت سروش، د امریکا ژغ آشنا ټلویزیون، کابل. بیا هم د افغانستان په اړه، د دې نه وړاندې په بلخ ولسوالۍ کې طالبانو په بازار کې پاڼې لګولې چې ښځو ته پکې په چادرۍ کې د ګرځېدو یادونه شوې. په جوماتونو کې هم په خطبو کې د ګیرو د پرېښودو او نه لنډولو په اړه خبرې کېږي، خو خلک وایي چې طالبان اوس هم په ټولنه کې د پخواني فکر د تحمیل هڅه کوي.
د بلخ اوسیدونکي وایي چې طالبان اوس هم غواړي خپل پخوانی قیودات پر خلکو تحمیل کړي. په خلکو ګیرې په زور پرېږدي او په بازارونو کې ښځې ښکاره مخ له ګرځېدو منع کړي دي. طالبانو د ښځو لپاره هغه حجابونه هم منع اعلان کړي چې سترګې یې تریخ ښکاري. د طالبانو لخوا د نوو ټولنیزو اصولو د پلي کولو په اړه ډېرو خلکو له تصویري مرکې کولو ډډه کوله. د بلخی و فعاله اوسیدونکي وایي چې د ښځو لپاره به له محرم پرته له کوره وتل تر دې زیات سخت وي چې حجاب وکړي. هغه د ټولنې ستونزو ته اشاره کوي. بعضې موضوعات چې پخوا نه د دوی په منځ کې رایجول غواړي چې هغه بېرته رایجې کړي، او د ښځینه په منځ کې هم هماغه سابق قیودات چې دوی په خپل هماغه اصولو کې درلودل، لکه پرته له محرم ګرځېدل یا د حجاب رعایت کول، او همداسې نور موارد چې غواړي په دې ولسوالۍ کې کومې سیمې چې خپل واک تر لاندې لري دا هم باید عملي شي او پیاده شي. دغه فعاله پیغله وایي چې طالبان د پخوا په څیر خپل اصول پر خلکو تطبیقول غواړي. مګر کله چې دوی وایي چې پرته له محرم نه یوه ښځه باید کور نه ونه وځي، تاسو خپله شاید دې یاستئ چې زموږ په هېواد کې انقلاب ده. دا انقلاب هیڅ کور بې درده نه ده پرېښی. د هر کور موږ داسې کورونه لرو چې اصلا نارینه پکې نه دي پاتې، هغه څوک چې د کور نانواره ول، نو داسې کورو کې ښځې مجبورې شوي چې مجبوریت له مخې د کور نه ووځي او کار وکړي او د خپل ماشوم لپاره یا مړې ډوډۍ پیدا کړي. نو دې له خاطره شاید دغه هر څوک لږ زره ښځینه وو لپاره سخته خبره واوسي. د بلخ بازار کې د پخوا په څیر ګڼه ګوڼه نه تر سترګو کېده. د دولتي ودانیو په مخ کې یو یا دوه مسله طالبان ناست وو، خو د ملي اردو د بیس کانټینرونه او نور وسایل په لیلام کې پلورل شوي وو. خلکو ویل چې د بلخ د سقوط په لومړۍ ورځ د دولتي ادارو ټول وسایل خلکو چور کړي دي. د بلخ اوسیدونکي وایي چې په جوماتونو کې د کلیوالو حاضري د ګیرو په خریلو او د ویښتانو په ډیزاین د جوړولو بندیز، لوس مخ او یا هم له محرم پرته د ښځو په ګرځېدو بندیز د خلکو ژوند سختولی شي. ممکن دا قیودات نور هم په سیلا ترنګلی شي. په ځینو مسجدونو کې ملایان هم اوس ځینې بحثونه دغه په دغه ډول باندې د جمعې په خطبو کې کوي چې باید شریعت پلی شي. د بلخ او شولګری ولسوالۍ اوسیدونکي وایي چې ډله ډله طالب وسلوال په کلو کې له خلکو څخه په زور ډوډۍ خوري او په میلمستونونو کې شپې کوي. په بلخ ولسوالۍ کې د نوبهار راډیو هم وسلوالو طالبانو په خپل واک کې اخیستي، او اوس مهال په کې د طالبانو په توصیف جوړې شوې ترانې او نورې خپرونې خپریږي. په افغانستان کې د نوې اداره وایي چې اوس مهال په هغو سیمو کې چې وسلوالو طالبانو تصرف کړی دي، تر شلو زیاتو راډیوګانو خپل فعالیتونه بند کړي دي. ګلرحیم نیازمن، امریکا غږ آشنا ټلویزیون. د افغانستان او پاکستان د پرد امریکا د بندنې چارو وزارت پخوانی ځانګړي استازي نظر به وورو لورل میلر وایي چې په لنډ مهال کې د سولې له خبرو څخه د کومې پایلې د ترلاسه کولو کومه تمه هم نشي کېدای. لورل میلر زما همکار احمد الله ارچوال ته ویلي چې پاکستان په افغانستان کې د سولې دپاره کوم پلان نه لري. میلر زیاته کړه چې هغه پلان چې ویل کېږي طالبان به یې د افغانستان د حکومت سره شریکي، یو عمومي پلان وي چې روښانتیا ته به هم اړتیا ولري. زه متعقله نه یم چې په دا اوس وخت کې د سولې د خبرو اترو د پیل په اړه د خوشباورۍ لپاره کوم مهم دلیل ولرو. د اوسني حالاتو په اړه زما ارزونه دا ده چې امکان نه لري چې په نږدې راتلونکي کې د سولې خبرې اترې پر مخ لاړ شي. طالبان غواړي خپل نظامي زور وازمایي چې د جګړې په میدان کې ډېرې سیمې وګټي. پاکستان وایي چې طالبان یې د خبرو اترو میز ته راوستلې دي، خو ډېر خلک فکر کوي چې یوازې د خبرو اترو میز ته د طالبانو راوستل بې ګټې دي. ستاسو له نظره پاکستان د سولې په پروسه کې کومه مرسته کولی شي؟ دا چې طالبان په افغانستان کې بشپړه نظامي بریا ترلاسه کړي او افغانستان باندې په یوازې ځان حکومت وکړي د افغانستان لپاره یوه باثباته نتیجه بنوي. د دې لامل دا دی چې د دغه کار په وړاندې به مخالفتونه موجود وي. زما له نظره دا د پاکستان په ګټه ده چې په افغانستان کې باثباته نتایج رامنځته شي. د دې معنی دا ده چې له موجوده حالت څخه وروسته داسې نتایج او حالات رامنځته شي چې افغانستان په بشپړ ډول د طالبانو په کنټرول کې نه وي، او د دې معنی دا ده چې په دې اړه چې پر افغانستان څه ډول حکومت وشي، په اړه جوړجاړي ته د رسیدو لپاره بالاخره د افغانانو ترمنځ خبرې اترې دي. تا د تاوتریخوالی په اړه خبرې وکړي، په افغانستان کې تاوتریخوالی زیات شوی؟ که تاوتریخوالی همدا ډول دوام وکړي، دا به د پاکستان او امریکا پر اړیکو څه اغیزه ولري؟
دا مهال مونږ ګورو چې امریکا د سولې په پروسه کې پاکستان ته د منځګورو مرسته کوونکي په سترګه ګوري. زه متعقنه یم چې اوس هم داسې خواهش موجود دی چې پاکستان به پر طالبانو له خپل اثر او رسوخ نه زیات کار واخلي څو طالبان د خبرو اترو لپاره یو سیاسي پلاتفورم منځته راوړي. نو زه به دې ته سترګې په لاره یم چې واشنګټن د پاکستان هڅولو ته په دې برخه کې ادامه ورکړي. خو د پاکستان او امریکا په اړیکو کې له دې ټولو ستونزمنو پوښتنو به دا وي چې که طالبان په افغانستان کې د پوځي لارې برلاسی شي، بیا په پاکستان، امریکا او د نړۍ نورو هیوادونو به د دې پریکړې سره څه وایي چې طالبانو لخوا اداره کېدونکي حکومت چې د نظامي لارې تشکیل شوی دی په رسمیت وپیژني او کنه. که پاکستان او امریکا دغه پوښتنې ته مختلف ځوابونه وایي، که پاکستان دغه حکومت په رسمیت وپیژني او امریکا یې په رسمیت ونه پیژني، بیا زه فکر کوم پاکستان او امریکا به لږ تر لږه د افغانستان په اړه یو له بل سره په مخالفت کې واقع شي. خو دې کار ته لا وخت شته، مګر د طالبانو لخوا د نظامي لارې ترلاسه شوي حکومت په رسمیت پیژندل به د پاکستان لپاره ستونزمن نه وي. زه متعقنه نه یم چې د امریکا ځواب د داسې پیښې په مقابل کې څه وي. د ناورین د نړیوال ګروپ لخوا د افغانستان د سولې په اړه لیکل شوی یو تازه راپور ادعا کوي چې پاکستان د افغانستان د لانجې یو سوله ییز جوړجاړی غواړي. پوښتنه دا ده چې پاکستان په افغانستان کې څه ډول سوله ییز جوړجاړی غواړي. زه په خپله هم نه پوهیږم چې پاکستان به په مشخص ډول د افغانستان د سولې د تړون د محتویاتو په ماهیت پوه شوی وي. دا ضرور نه ده چې هغوی دې په دې برخه کې څرګند دریځ ولري. عموما حکومتونه اړ نه دي چې د هغو مواردو په اړه چې دوی اړ نه دي چې دریځ ولري خپل دریځ څرګند کړي. دوی باید صبر وکړي او وګوري چې د افغانانو ترمنځ له خبرو نه څه ډول نتایج مخې ته راځي. بیا به دوی په دغه اړه خپل نظر ورکړي. هغه څه چې پاکستان په ښکاره او په خصوصي توګه ویلي، هغه دا دي چې زه فکر کوم دوی دا فکر نه کوي چې طالبان دې په بشپړه توګه او یوازې ځان پر افغانستان حکومت وکړي، بلکې دوی غواړي چې طالبان دې د سیستم برخه وي. زه په دې اړه شک نه لرم چې پاکستان غواړي طالبان د افغانستان په راتلونکي سیستم کې تر ټولو برلاسی ډله وي. خو دوی پوهیږي چې که طالبان په یوازې ځان واک ونیسي، دغه کار په افغانستان کې د اوږدمهاله ثبات لپاره ګټور نه وي. د دې معنی دا ده چې هغه څه چې باید وشي هغه په افغانستان کې د واک شریکول دي. پرون داسې راپورونه ورکړل شو چې طالبان د افغانستان د حکومت سره خپل د سولې پلان شریکوي. څه فکر کوئ د طالبانو د سولې د پلان محتویات به څه وي؟ زه نه پوهیږم چې د طالبانو د سولې پلان به څه وي. دوی تر اوسه د سولې د خپل پلان په اړه د هغه حکومت او سیستم چې دوی غواړي په اړه د عمومي نقشې له شریکولو پرته نور جزئیات شریکول نه غوښتل. زما موخه دا ده چې هغه څه چې طالبان یې د پلان په نوم شریکوي، هغه به په اړینه توګه د دوی وروستنی دریځ نه وي، او دا چې د دوی سیاسي موخې څه دي په اړه به د دوی اعظمي دریځ وي. هغه څه چې پرې پوهېدل ستونزمن دي، هغه دا دي چې د دوی دغه لومړنی دریځ به د خبرو اترو پر مهال وتوانېږي چې د دوی لخوا نور جزئیات رامخته کړي. بیا هم ښه راغلاست د امریکا غږ آشنا تلویزیون پښتو خبرونې ته. د افغانستان په سلګونه دینی عالمانو نن په کابل کې د افغانستان له حکومت او طالبانو څخه د سمدستي اوربند کولو غوښتنه وکړه. دغه دینی عالمان وایي چې د نړۍ د دینی عالمانو له هغې پریکړې ملاتړ کوي چې د افغانستان جګړه یې ورور وژنه بللې ده. دا جنگ ګټونکی نه لري. زمانه چې ګټونکې نه لري، دغه سایه او تلاش فل حال د ملت په ګټه نه دی، د دین په ګټه نه دی، د هیڅ په ګټه نه دی. علما او جهان دا طرف کې واقع نه دی، بلکې به طرف خلک دی او خپل فتوا ورکړي دی او دغه جنگ مطالعه کړي دی چې یو طرف مسلمان دی بل طرف مسلمان دی، یو طرف هم جمع کیږي بل طرف هم جمع کیږي، هر طرف د اذان आवाज راځي، د شاعر الله आवाजونه راځي. لہذا زمانه چې کله شاعر الله او د دین आवाज راځي، غیبن ټوپک چتول او خلک لمن زوړل، دا د چا په ګټه نه دی او دا تاوان دی. په 14 کې په زرها او ماشومان خلک مړ کړي، انسانان مړ کړي، زنانې په کونډه کړي، یتیمانه کړي. سیاست هوا یې دغه تکنه سيزي زي په کې اخر دنیا نه په يم به ایمان الله شي. کته چې ایمان یې ول دنیا نه، زه په دې باندې قسم خورم چې دی بل دنیا نه به ایمان شي. کترو غو انت شي وای څنګه چې په هغه قتل کې تشریح کې بیا ته ایمان وړي، دا کوم دلیل ده؟ تر دې مخکې هم د افغانستان د عالمانو سراسري شورا په افغانستان کې روانه جګړه نامشروع او د اسلامي اصولو په خلاف بللې و.
پسیمه کې مشهوره څېره د بالیوډ سینما نومیالی ستوری او د تراژیدی فلمونو پارچا دلیپ کومار د اتن نوی کالو په عمر د ممبای په یو روغتون کې ساور کړه. دلیپ کومار ته د تراژیدی د پارچا لقب د زیات شمیر جدي هنري رولونو په وجه ورکړ شوی. هغه همداشان د بالیوډ په سینما کې د رول ادا کولو ځانګړې یوه تګلاره درلودله چې د یو کرکتر احساسات یې په سمه او غوره بڼه تمثیلول. ښاغلی کومار تېره میاشت دوه ځلې د سالنډۍ یا تنفسي ستونزو په وجې په روغتون کې بستري شوی و او د هغه کورنۍ نن په یو ټویټري پیغام کې په پوره خواشینۍ او ژور خفګان سره د هغه د مړینې خبر ورکړ. دلیپ کومار د 1908 کال په دسمبر کې د پېښور په قصهخانۍ بازار کې زیږیدلی و. د هند صدراعظم نرندر مودي د ښاغلي کومار په مړینې خفګان ښودلی او د هغه مینهوالو ملګرو او کورنۍ ته یې خواشینۍ هم څرګنده کړې ده. بل پلو ناپیژاند او بریدګرو نن د چهارشنبې په ورځ د هیثی ولسمشر جووینویل مویز د هغه په شخصي کور کې ویشتلی او وژلی دی. د هیثی موقت صدراعظم کلود جوزف دغه پیښه غیر انساني او وحشیانه بللی او ویلی دی چې د دولت د دوام او د ولس نه د دفاع دپاره ټول اقدامات نیول شوي دي. خو د رویترز خبري آژانس د رپورټ له مخې د دې هېواد د پلازمینې په ټولو برخو کې د ډزو آوازونه هم اوریدل شوي. په دغه پیښه کې د ولسمشر ماندینه هم ټپي شوې ده. د افغانستان او نړۍ په اړه تازه خبرونه، سیاسي تحولات او وړاندې څېړنې، د پیښو کره کتنه او ژوره څېړنه، د امریکا غږ آشنا تلویزیون د تازه خبرونو او جامع راپورونو موثقه منبع. تاسې د امریکا غږ آشنا تلویزیون پښتو خپرونه ګورئ او مننه چې تر اوسه موږ سره مل یاست. د امریکا پخوانی ولسمشر جیمی کارتر او میرمن یې روزلن کارتر نن چهارشنبې د خپل واده 15 او یاومه کلیزه ونمانځله. د دغو دوو بریالیو انسانانو د ګډ ژوند راز په څه کې دی پام وکړئ. په دې اړه د کین فارباغ د رپورټ پښتو ژباړې ده. جیمی کارتر مانی چې په 20 کلنۍ کې ل خپل محبوبې روزلن سمیت سره چې هغه مهال 13 کلنه و د واده پر پریکړې ډیر ډاډمن نه و. کله مې چې لومړی ځل روزلن ته د واده خبره وکړه هغې نه وویل. صبر او استقامت نتیجه ورکړه او دواړو د 1946 کال د جولای په 1 نیټه په خپل پلرني ایالت جورجیا کې واده وکړ. 15 کاله وروسته پخوانی ولسمشر د خپل بریالي واده او ګډ ژوند یو راز افشا کوي. مونږ یو تګلاره لرله چې پر هغې مو موافقه کړې وه. مونږ یو بل ته کافي زمینه برابره کړې وه چې خپل کارونه هم وکړو او هغه کارونه هم مشخص کړو چې په ګډه یې سرته رسوو او مونږ پر دې شیانو تمرکز کاوه. کارتر وایي چې تګلاره یې تل د اختلافاتو مخه نه نیسي خو د اختلاف موده راکمولی شي. مونږ ډېره غوسه هم کوو خو له ویده کېدو مخکې سړه وو. د امریکا د جمهوري ریاست په تاریخ کې جیمی او روزلن تر ټولو بریالی ګډ ژوند لري. جانتن آلتر د جیمی کارتر د کتاب لیکوال دی. هغه وایي چې په 1946 کال کې د جمهوري ریاست د ټاکنو په کمپاینونو کې د روزلن له همکارۍ پرته به ښایي کارتر سپینې ماڼۍ ته نه بریالی کېده. که ښځې او میړه د سیاست په اړه جلا احساس درلودلو څه به کېدل؟ فکر کوم چې ډېر جنګونه به یې کول. له نیکه مرغه روزلن او ما اکثره موافق نظر درلود په ځانګړي توګه په 1960 کال کې. آلتر وایي چې د کارتر ژوند تاریخي او بې ساره ده. جیمی او روزلن په خپل ګډ ژوند کې ډېره نږدې شخصي رابطه جوړه کړې وه. دا رابطه د فرانکلن او الینور او بیل او هیلری په پرتله ډېره نږدې وه. له همدې امله و چې روزلن د خپل میړه پر پریکړو باندې بې ساری نفوذ درلود. ما به ورته مشورې ورکولې او فکر کوم چې همدې مسئلې زموږ اړیکې پخې کړې. موږ یو بل ته درناوی کاوه. ما د هغه څه احترام کاوه چې ده سرته رسوه او هغه به د هغه څه احترام کاوه چې ما سرته رسوه. د کارتر د جمهوري ریاست دوره په 1901 کال کې پای ته ورسېده. له دغې مودې نه وروسته تر ننه پورې کارتر او روزلن د کارتر د مرکز له لارې په نړۍ کې د ناروغیو پر ضد مبارزه او د ولسواکۍ د ودې لپاره کار کوي.
په دې وروستیو کې دواړو له یو لړ ناروغیو څخه رنځ وګاله او ډیر وخت به د جورجیا په پلینز ښار کې په خپل کور کې اوسېدل. دوی اوس د سلګونو دوستانو او عزیزانو په حضور کې د خپل واده 15 کلیزه لمانځي. دواړو همدغه ښار خوښ کړی چې تر مرګ وروسته هم همدلته په ابدي خوب ویده شي. احمد شکیب دوست، د امریکا غږ، آشنا تلویزیون، واشنگتن. افغانستان او نړۍ په اړه تازه خبرونه، سیاسي تحولات او وړاندې څېړنې، د پیښو کره کتنه او ژوره څېړنه. د امریکا غږ آشنا تلویزیون د تازه خبرونو او جامع راپورونو موثق منبع. بیرته افغانستان ته ستنېږو. د وتلو میرمنو د پیژندنې په ترڅ کې په کابل کې په لومړي ځل یوه میرمنه د یو دولتي پوهنتون د مشرې په توګه ګمارل شوې. لیلما شریفی یما چې په ادبیاتو کې د ماسترۍ تر کچې زده کړې کړي، وایي چې د ټولنې د پرمختګ لپاره باید د نجونو تعلیم ته پاملرنه زیاته شي. میرمن شریفی یما د راتلونکي په اړه د اندېښنې په ښودلو سره وایي چې د دولت وسلوال مخالفین باید د تیر څخه د تجربې په اخیستو سره بدلون وکړي. هدایت الله نوري رپورټ لري. د استاد رباني د ښوونې او روزنې پوهنتون د ژبو او ادبیاتو پوهنځي اوسنۍ پروفیسره لیلما شریفی یما چې 10 د استادۍ تجربه لري، یو کال د مخې د ولسمشر غني د فرمان له مخې د دغه پوهنتون د رئیس په توګه وګمارل شوه. لیلما شریفی یما لومړۍ افغان میرمنه ده چې د یوه دولتي پوهنتون مشري کوي. نوموړي په 2009 کال کې د ادبیاتو په برخه کې د ماسترۍ زده کړې بشپړې کړې دي. وقتی که پوان دوری ماستری ما تکمیل کردم، کله چې ما د خپل ماستری زده کړې بشپړې کړې، د ښوونې او روزنې پوهنتون د ماستری په برنامه کې مې د استاد په توګه تدریس پیل کړ، او تر څنګ یې د پوهنتون د علمي شورا غړي، د څېړنې د کمیټې غړي، د پوهنتون د کیفیت تضمین د بورډ غړي، او همدارنګه د لوړو زده کړو په وزارت کې د کیفیت تضمین بورډ کې چې یو لوړ بورډ دی دنده ترسره کړې ده. نو لیاقت له کبله د لوړو زده کړو وزارت لخوا دغه پوست ماته وړاندیز شو، او د ولسمشر غني تر تصویب وروسته زه دې مقام کې وګمارل شوم. جمهور افغانستان د پوست کومشره شته. میرمن شریفی وایي چې په تیرو 2 کې په دولتي او تعلیمي بنسټونو کې د ښځو ګډون پاموړ ډېر شوی. د هغې په وینا یوازې د ښوونې او روزنې په پوهنتون کې 3% زده کوونکي نجونې دي. اما به این معنا نیست که ما بگیم که مشکل نداره خانم‌ها. خدا به این معنا نده چه میرمن ستونزی نلری. ستونزی شته. مونږ په قوانینو او مقرراتو کې ستونزې نه لرو. مونږ په خپل ولایتونو کې د قانون نه پلي کولو په برخه کې ستونزې لرو. ښځې په ولایتونو کې له خورا جدي ستونزو سره مخامخ دي، چې د دې سبب ګرځي چې ښوونځیو او د لوړو زده کړو موسساتو او ادارو کې ښځې برخه در ادارات حضور پیدا وکړم. شریفی اما د راتلونکي په اړه هم اندېښنه لري، خو هیله منده ده چې د دولت وسوال مخالفین په 30 کلونو کې یو څه بدلون موندلی وي. ما اگر کچیر مونږ وغواړو یو ټولنه په ښه توګه وده وکړي، د ټولنې اولاد ښه وده وکړي، د میرمنو تعلیم ته باید جدي پاملرنه وشي، جدي صورت بگیره. میرمن شریفی اما تر 15 علمی آثار چاپ شوي، او په ورته وخت کې د کابل په ګډون په ولایتي پوهنتونونو کې د زده کوونکو لپاره شاوخوا 50 علمي کنفرانسونه وړاندې کړي دي. میرمن شریفی اما وایي چې د ښځو د وضعیت د بدلون لپاره باید ټولې ښځې تر خپل توان هڅې وکړي. هدایت الله نوري، د امریکا غږ، آشنا تلویزیون، کابل. افغانستان کې ټولو میرمنو د لا بریا په هیله دا خبرونه پای ته رسوو. تاسو ټولو نه مننه کوو چې تر اوسه موږ سره مل وئ، او په تلویزیون او فیسبوک پاڼه مو موږ سره دا خبرونه ولیدله. هیله ده په انټرنیټي پاڼو د امریکا غږ مطالب هم وګورئ. نو تاسو ټول په خدای سپارو. شپې ورځې په خیر. الله مو مل.